آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله على كل شيء شهيد صدق الله مولانا العظیم. دا مخی آیاتونو کې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم ته الله ویلي چې د دې زنانو چې دوی الله او رسول او ورځ د قیامت انتخاب وکړو او د دنیا زیب و زینت پرېښوده نو دا زنانه د ډېر لوی قدر وړ دي او د دې ډېر لحاظ ساتل پکار دي. نو پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم ته الله ویلي چې د دوی به ته د دې نه رستو لحاظ به کوې. دې آیاتونو کې چې نن مو لوستو دې کې الله مؤمنانو ته وایي چې د پیغمبر خو بیبیانې دي هغه به لحاظ کوي خو ستاسو میان دي او ستاسو موریانې دي چې ستاسو موریانې دي نو تاسو همدقسې لحاظ کوئ په تاسو باندې د هغې لحاظ لازم دی او د هغې دغه چې کوم دی ادب هغې سره او په ادب سره میلاوېدل تاسو باندې لازم دي. واقعات دا و چې نبی علیہ السلام د زینب بیبي سره کله واده وکړو نو په خلکو باندې غوښه او ډوډۍ وخوړه پروګرام یې وکړو او انس رضی الله عنه خادم دی نو هغه وایي زه به تلمه او خلک به مې راوسته او هغه به خوړله او بیا به تلل او بیا به نور راتلل. ډوډۍ خلکو وخوړه. نبي علیه السلام ویلې څنګه چل دی مال چې یا رسول الله بل څوک پاتې نه شو ما زه وګرځېدم بس څوک شته دی نه نور نه نو ما ته ویل چې بس لوښي مو شو ټول کوي ډوډۍ او ډوډۍ پروګرام بند کړ. سړي دي ډوډۍ خوړلې او خپه په خپې اړولې پیغمبر خوا په کور کې ناست دي او پیغمبر خوا بیبي چې کومه ناوې ده نو هغه ناسته ده او دیوال ته مخ کړی دی او دې یاران اوس ګپ لګوي ده. نبي علیه الصلاة وسلام پاڅېده او د نبي علیه السلام خو داسې ګڼې کمرې وې لکه چې 9 بیبیانې وې نو 9 کوټې د هغې لپاره سازوي. هغه ځای اوس هم خالي دی که چېرته لاړه یا عمرې له یا حج له نو د نبي علیه السلام د قبر او دا باري کم دیوال چې دی او بقي ته په هغې کې ور لګېدلی دی د هغه دیوال او د دې په منځ کې لکه دا زما دا کمره په دې اندازه باندې داسې هغه ځای پورې بابي جبریل ورته وایي د بابي جبریل پورې ډاک دی دا نو دا ډاک د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم هغه کور و نو دې کې ټولې په قط باندې دا کمرې داسې لګېدلې. نو په دې باندې نبی علیه السلام لاړه هرې بیبي ته ښکاره کېږي او هغه سلام وایي هغوی وعلیکم سلام او بیا یا رسول الله مبارک شه او بیبي دې څنګه ده او که نه دغه وشو بیا دغه دی نه پیغمبر خاصم واپس شو چې ګوري یارانه کسې ناست نبی علیه السلام بیا ایسته واپس شو. چې بیا واپس شو نو انس رضی الله عنه وایي چې یاره
بس سړي چې پوه شو چې دا خو نبي علیه السلام لکه په دې باندې دغه دی دلګیر دی نو بس پاڅېدل چې پاڅېدله نو انس وایي چې یاره ما خبر کړ ډېر وخت شوی دی او که نه نبي علیه السلام ته چا وویلي چې هغه درومباري لاړل نو بعد نبي علیه السلام راغی نو خپلې کمرې ته چې نبي علیه السلام ننوته نو دی خو خادم و د لسو کالو دی ورسره کس یو ځای ګرځېده نو زه هم ننوتمه نو بس هغه پرده راښکته کړه دا وحی راله د حجاب حکم راغی د پردې نو دا دې آیاتونو کې دا مسله ذکر شوې ده یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تدخلوا بیوت النبی مدن کی گئی کورونو د پیغمبر اسلام تا الا ان یؤذن لکم مگر چی اجازت اوشی تاسو تا الی طعام خوراک تا د خوراک دعوت ته چراشی خوراک تیار شوی دی غیر ناظرین اناه پداس حالت کې چې نه انتظار کوونکی داګې د پخلی انا پخلی ته وای ولكن اذا دعيتم لیکن کلا چې تاسو راو بللې شي نو فدخلوا پس رادن نشي کورونو ته فاذا طعمتم پس کله چې روړی وخورئ فانتشروا پس خوار شي او زی خپل کورونو ته بیا دا پرلت ولې غږه دا کوي او دا ګپونو ته ولې کېنئ ولا مستأنسین لحدیث او دا ولا مستأنسین بحدیث په غیر ناظرین اناه باندې عاطف دی نو معنا دا ده چې حتی یوزن لکم الی طعام حال کونکم غیر ناظرین اناه ولا مستأنسین لحدیث او نه دا چې تاسو مینه حاصله وي خبرو ته یو بل یو خبره کوي یو بل په سر خوځوي او په پخپاړه ولیدي په پردي کور کې ناست یې ان ذالکم کان یؤذی النبی استاسو دا عمل دا ضرر ورکی پیغمبر ته په یستحیی منکم پس پیغمبر حیا کوي تاسو نه دسې تن شو چې پاسې ځئ داسې ورته نشي ویلې لکه نبی علیہ السلام نے چې الله کوم اخلاق ورکړو کوم خوی ورکړیو کوم حیاي ورکړیو دا چرته په انسان کې راته شي والله لا یستحیی من الحق الله باک نه کوي د حق د بیانولنا نو الله درته چې پاسې ځي وإذا سألتموهن متاعا یاد ساتئ د دې نه وروستو چې کله تاسو د دې میاندو نه څه شی غواړئ یا د مسلې جواب غواړئ یا د دوی نه څه شی لوښې موښې غواړئ نو فاسألوه من وراء الحجاب پس تاسو به غواړئ د دوی نه دا څیزه شاته د پردې نه د پردې نه شاته به تاسو غواړئ را به شي او پردې نه به غاړه ودرېږي او ورته ورته ووایې چې دغه د مور زما دا شی په کار دی راله راکئ ذالکم تاسو ته ویم دا چې دی تاسو ته ویم اطهر لقلوبکم ډېر د صفایې دی ستاسو د زړونو دپاره وقلوبهن او د زړونو د دې بیبیانو دپاره وما کان لکم ان تؤذوا رسول الله ندی پکار تاسو لا چې ضرر ورکئ د الله پیغمبر ته ولا ان تنکحوا ازواجه من بعده او نستاسو لپاره دا جایز دی چې په نکاح والی بیبیانې د پیغمبر پس د وفات د پیغمبر نه ابدا چرمه ان ذلکم کان عند الله عظیما یقینا تاسو ته ویم دا کار په نزد د الله باندې ډېر لوی او ډېر لوی جرم دی دا ان تبدو شیئا که ظاهر وی تاسو یو څیز پرې خولو باندې او تخفوه که پټې ساتئ په زړونو کې فإن الله کان بكل شیء علیما یقینا دی الله په هر څه باندې پوهه لا جناح علیهن فی آبائهن نشته دی ګناه پر زنانو باندې په باران خپل پلارانو کې که پلارانو نه پرده نه کوي نو نه دی کوي
ولا ابنائهن او نه د خپلو زامنو نه ولا اخوانهن او نه د خپلو وروڼو نه ولا ابناء اخوانهن او نه د خپلو ورېرونو نه ولا ابناء اخواتهن او نه د خپلو خورینو نه ولا نسائهن او نه د مؤمنانو زنانو نه ولا ما ملکت ایمانهن او نه د هغه وینځو نه چې مالکان دي خلاصونه دوی او واتقین الله بس ودي یریږي د الله نه ان الله کان علی کل شیء شهیدا یقینا دې الله په هر څه باندې گواه دا دې ترجمه دا خطاب خاص ته یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو د ایمان خاوندان او دا خطاب خاص چې راشي نورستو اهم امور ذکری دا دې نه خی چې کما دا مونږ ته الله چې مؤمنانو نو اے مؤمنان در سره پار راته وای ډېرې مطلبي خبرې راته کوي نو یو خبره راته دا وکړه چې لا تدخلوا بیوت النبی د پیغمبر اسلام کورونو ته به داسې نه ورځئ بے مطلب او بے حاجت او بے رابلنې ستاسو حق نشي تاسو پیغمبر کور ته دننه شئ دا خو ظاهر کې حکم د پیغمبر اسلام د کورونو په باره کې دی خدا یو عام آداب دی د مؤمنانو سورې نور کې الته ذکر شوي دي چې تاسو به د مؤمنانو کورونو ته بغیر د اجازت نه ورځئ او دا زمونږ د مفسرین لیکلي دي چې که په دې کور کې زنانه نه وي نو هم ته به په اجازه نه ورځئ کور کې دا زنانه شته نه هم ته به په اجازت نه ورځئ ته به په اجازت باندې دې کور ته دننه کېږي ځکه د کور دپاره ځان له احترام او پرده ده د کور ځان له بغیر د انسانانو نه یو احترام دی یو پرده ده چې د چا پردې به نه چاک کوي الا ان یؤذن لکم مگر چې تاسو ته اجازت وکړی شي او دعوت دله درکړی شي الی طعام خوراک ته څوک در شي چې هلکه مونږ که راشه ډوډۍ م تیاره کړې ده د ولیمې ډوډۍ ده د خیرات ډوډۍ ده او راځئ ویې خورئ نو بیا در باندې دغه نشته راځئ بیا خو داسې به نه راځي چې هلکه راځئ لاړ به شو او ډوډۍ به پخېږي مړه خپل ګپ به لګو او چای به هم پکې تیوس کړو او دا سړی زموږ ډېر خاص دوست دی نو ګپ شپ به مو ورسره لګي نه دوست موس نه گپونه به نه لګي اقا ټیم ته به راځي چې کوم ټیم یې دلدار کړی دی غیر ناظرین اناهو په داسې حالت کې چې تاسو انتظار کوونکي یی د هغې د پخلي چې کټوی و باندې او تا به ورته دلته لته په پردي کور کې ماته کړي او ناست پې پخپه اوزګار په دنیا کې ډېر شی دي چې د هغې هېڅ کار نه که زموږ په شاعري چې خپل سر ګرولو ته روزګاري پوهېږئ په دې دا ډېر روزګار خیل په دنیا کې شته دی نو دا کار به نه کوئ چې راځئ مخکې به لاړ شو ګپ شپ به مو لګوو ډډه به مچولي او هلکه ګورې ډېر سخي سړی دی ښه نور داسې څه فروټ موټ به راباندې وخوري او دا شی به راباندې وخوري نه دې دپاره به مخکې نه ځئ ولکن اذا دعیتم فادخلوا لیکن کله چې ته دعوت درکړی شوه چې لکه څنګه چې انس تر وتاو تاسو ویل چې راځئ لکه ډوډۍ تیاره ده او را روان به یې کړئ نو فادخلوا پس را دننه شئ فاذا طعمتم کله چې ماړه شئ او ډوډۍ وخورئ نو فانتشروا خواره شئ خپلو کورونو ته د ډوډۍ د خوراک وروستو به دلته ډډې نه اچوئ به ځئ به او ولا مستانسین لحدیث په داسې حالت کې چې تاسو مینه نه یې حاصلوونکي خبرو ته د دې دپاره ځئ چې هلته به ګپ شپ لګوئ او خبرو ته به غوږ ایښې او یو به کیسه شروع کړي د دغه د چېرته د لیلا مجنون کیسې شروع کړي او بل به ورته غوږ ایښی نه دا به نه کوئ ان ذلکم کان یؤذی النبی دا خبرې ستاسو پیغمبر ته ضرر رسوي ضرر د چا به څه کاري
بل دا دی چې کوربه په دې خوراکونو سکاکونو تیارولو باندې هغه کله فکري طور او کله بدني طرف ستړی، نو د هغه لحاظ دا دی چې نور مه په عذابوئ، زه یوځئ ته بس هغه خپله دمه به وکړي چېرته. نو په یستحیي منکم تاسو نه حیا کوي، شرم کوي تاسو نه، داسې ورته نشي ویلی چې پاسئ ځئ، قومو فاذهبو، ځئ پاسه، داسې ورته نه وایي، حیا وله ورځي. نو کله هلته ځي او کله دلته راځي او کله هلته ځي او کله دلته، او تاسو دقه څه ډډهوالې ده. خو والله لا یستحیي من الحق، الله باک نه کوي د حق د بیانولو نه. د چا مشروطي نه مني او د چا خفګان نه مني، او خدای پاک درسته خبره سړي ته کوي، ورشه پاسه بیا به نه کښېني ځه. اوس بله خبره دا ده چې د پردې مسله راله د حجاب. حجاب دې ته وایي چې دا زنانه پکې د سر د ویښتو نه د خپو د نکو پورې پټوي، دا حجاب دی. اوس چې زنانه کوم لوبه شروع کړې لوپټې په سر کړي، دا حجاب نه دی، دا بربنډې دي، د الله په نیز باندې دا بربنډې دي. دوی د حجاب حکم مات کړی دی، لوپټې به یې ځای کړي او لاندې د سنډورې به یې ښکاري. هلته خو کمیس هم ډېر ښایسته ساز کړی او پرتوګ هم ډېر ښایسته ساز کړی. نو دا بالکل پرده نه ده. دا ترجمه دا ګورې مفسرینو کړې ده چې د سر د ویښتو نه د نکو پورې په کومه جامه کې سړی ملبوس شي پټي پکې، حقه دی، حقه حجاب دی، شرعي حجاب دا دی. او شرعي حساب کې بدایي چې زنانه اندامونه و پکې نه ښکاره کېږي. دا کومې زنانه چې هغه بورکۍ کړي دي چې دا کوناټي پکې شاته وتي او نوره پکې مخکې وتي، دا پرده نه ده، دا هم حجاب نه دی. حجاب دا دی چې ته په ځان راواچوې خو ګور شي او ستا د بدن د اندامونه پکې نه ښکاره کېږي. دا و چې د زنانو دا پنسي د تنګي کړي دي، دا په زور دا خپلې خپې خلکو ته غټې غټې ښکاره کوي او دونه بدې ښکاري ته به یې اوښ را روان دی، د اوښ په شانتې ښکاري سړي ته، او دا وایي چې زه پرې کې ډوله یې ښکارم. نو د دې نه وروستو به چې تاسو د دې خپلو میاندو نه د څه شي تپوس کوئ، د څه مسلې تپوس کوئ، یا دې نه څه شی غواړئ، نو د حجاب او د پردې نه شاته به غواړئ. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا، کله چې غواړئ تاسو د دې بیبیانو د پیغمبر نه متاعا څه سامان د پیدې، ډبې پکار دی، غوړي پکار دي، لږه چیرې لراکا. هسې به توري مثال موږ اوزا خبرې کوو دلته، هغه زمانه کې چی نه چرته فاسألوهن من وراء حجاب، پس سوال کوئ د دې خپلو میاندو نه شاته د پردې نه. او زمونږ جنکو مدرسې چې دي نو دا من وراء حجاب دی کې درس دی دغه، ځکه چې موږ د خپله مدرسه شروع کړې ده، نو دا 2 کمرو کې موږ د 2 استادانو دپاره ځای کړی، نور لا خو زمونږ نیمګړې ده مدرسه چې دا 8 کمرې مکملې کیو کو، نو 8 استادان له پکې هغې ته شاته ځای باقاعده. دغسې هغه دغه مدرسه چې زمونږ ده په سري بالول، نو په هغې کې هم د ټولو کمرو شاته مزیدار ځای استاد لساز دی او ښه کرسۍ پکې لګېدلې ده او مخې ته میز پروت دی او په هغې باندې استاد کینی ښه په عزت باندې او بس شاګردانو ته سبق وایي، منځ کې یې د هډ بورډ دغه تاو شوی ده بره چته پورې ښه مزېدار، او هغه طالبات بالکل د استاد بالکل ټکې ټکې خبره اوري او هغه زوته یوي. نو دا من ورای حجاب دی، دا مسله ده. دا کم سکولونه او کالجونه چې پای کې مخلوط تعلیم دی، مخلوط
او بیا داسې بدتمیزۍ سره دی چې په یو بینچ باندې پردی هلک او پردی جینۍ پیغله جینۍ او ځوان هلک ناست دي په ایمان باندې دا یو بل پورې ډډې مږي دا سبق وایي دې ته سبق وایي او دا د مسلمان لور ده د پښتون مسلمان لور ده دا د پښتون مسلمان خور ده چې دا په دې طریقه باندې دا کوي او دا دې د سبق تاجت سره چې د مردارۍ سبق وایي حیا او غیرت خلکو کې ختم شوی دی د دې پیسو د دې دنیا لپاره خلکو خپلې جامې ایستلي دي بربنډ ځان یې بربنډ کړی دی دې لپاره او دا بیا لا مشترکه ټور باندې بوزي په یو ګاډي کې جنکۍ هم کېنه وري او هلکان هم کېنه وري یو استاد راته قسم وخوړ چې زمونږ په ګرای کې دا لوبه کوله او جنکۍ شاته ناستې وي او سلمه یو هلک باندې چک لګولی وینې پرې راماتې کړې د هلک په ریوګه باندې یو جنۍ استاذ و داګې دغه دا حالات دي زمونږ استاسو د ملک دا اسلامي ملک دی دا د مسلمانانو ملک دی 2% غیر مسلم پکې نشته 2% او دا د پردې مسله دا د پردې حالت دی الله فرمایي ذالکم تاسو ته ویم دا ځای اسم اشاره ده او دا کاپ ته خطاب د پاره دی دا چې دی لکم تاسو ته ویم مؤمنانو اطهرو لقلوبکم دا ډېر د پاکیزګۍ دی ستاسو د زړونو دپاره و قلوبهن او د زړونو د زنانو دپاره ستاسو زړونه به هم پاکي د زنانو وړونه به هم پاکي شیطانی دخل به په دې کې نه وي په دې وخت کې شیطان هغه وخت دخل شروع کی چې کله ښځه سړي ته را مخامخ شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زنانه دله مخامخ راځي نو ام لکه شیطان او چې ته شاکی نو ام لکه شیطان یعنی مطلب دا دی چې تا ته مخامخ راځي نو شیطان درته پکې یو نور شی نه ښیي او چې تا ته شاکي نو شیطان درته پکې نور شی نه ښکاره کوي نو د زړه د سړي او د زنانه د زړه هغه صفایي ختم شي او مرداري او ګندګي پکې دننه کېږي وما کان اوس دا چې خبره وشوه نو داسې خلک هم شته که نه زما د تر لور د زمانه به ستر کوي زما د تر لور د زمانه به ستر کوي چې ستا نکاح چا سره کېږي تا نه به ستر کوي دا یاد ساته چې چا هم ستا نکاح جایز دی د هغه به تا نه ستر کوي به تا نه ستر کوي دا تا ته چا ویلي نبی علیہ السلام ته پوښتنه دا لیور څنګه دی ویل الحم الموت حدیث کې راځي الحم الموت ویل دا دغه نه دی دا لیور ویل دا خو مرګ دی مرګ ځکه بل چاته دونه اساني په دې خبرو کې نه راځي څونه چې کورت کې بې دغه تپوس ځي او د نوځي وځي او نه نوځي الحم الموت خدا به کله کېږي په دې به سړی کله عمل کوي چې اسلامي نظام راشي کوم چې جماعت اسلامي پاکستان غواړي نو بیا دې خبرو باندې موږ عمل کوو یعنې ما زر ته خپله خبره ما سره دا کار شوی دی چې زما زنانه و هغې ستر کوم او ما هم ورته ویلي ستر کوم نو ما سره خپلو خپلوانو مړی ژوندی کړ زما د ماما لوڼه وي او هغې ویلې چې دې روم نه جدا شي نو موږ باید د سره بیا مړی ژوندی نه کړو پوهېږئ په دې خبره دا داسې نه ده یعنې دا په یو د دین په یو مسله باندې عمل کول پیغمبر خدا فرمایي داسې وخت به راشي چې د اوسپنې نني چیچل به آساني خو د دین په یو مسله باندې عمل کول دا به ګراني داسې به الګ تلګ شي او د هغې وجه دا ده چې د دې ملک مثال دوران انجن دی نو که ته پکې یوه پرزرو غږدي نو دا هم ځان سره مسکوي دا هم خرابوي
نو دا د دې په ځای باندې چې موږ په دې باندې اوس عمل کوو نو موږ له ټوله توجه پر ملک کې د اسلام د راوستلو په کار ده اسلامي نظام موږ له قایمول په کار دي اوس په دې باندې بیا په خود به خود عمل هیڅوک به نه خفه کېږي هر سړی به په دین باندې پوه شي چې دې زنا ته زما کتل جایز دي او دې ته زما جایز نه دي خو دې معنا دا نه ده چې لکه ستر به کوي نو ستړي مشي به ورته نه کوي په پرده کې ورته ستړي مشي هم کولی شي په پرده کې ولا ډوډۍ هم راوړی شي په پرده کې ولا چې کوم دی اوبه هم راوړی شي په پرده کې ورته شربت هم راوړی شي چای هم ولا راوړلی شي خو خبره د حجاب او د پردې ده نو دا بعضې کسان ویل چې ښه زما ماما لور وایي ما نه به ستر کوي که دا پیغمبر مړ شه دا ښځه بیا زه په نکاح وایم الله فرمایل وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله ندی مناسب او جائز تاسو لپاره چې ضرر ورسوي د الله پیغمبر ته او ولا ان تنكحوا ازواجه وندا خبر تاسو لپاره حلال ده چې په نکاح والی بیبیانې د من بعده رستو د وفات د پیغمبر نه ابدا چرما خدای غر کړو دا خو ستاسو میان دي ستاره تر لور ده خو ستا مور ده اوس د پیغمبر بیبی ستا مور ده او د مور سره څوک نکاح کوي ان ذلکم کان عند الله عظیما یقینا دا خبر ستاسو دا پنځ د الله ډېر لوی جرم دی دا ډېر لوی ګناه ده ګورې ان تبدو شیئا که ظاهروي یو خبره په خوله باندې په ډاګه کې او تخفو پړه کې پټه ساتي پړه کې وایي چې دا کار به زه کوم فإن الله كان بكل شيء عليما پس یقینا دی الله په هر څه باندې پویا ستا پټې خبرې او ښکاره خبرې الله ته معلوم دي اوس پلارانو زنان تپوس کو چې جی او زمونږ به پلار راځي رورم راځي خورای او رارم راځي نو دغه د مسلمانانو ښځې راځي نو د هغې نه به موږ ستر کوو نو جواب راغی لا جناح علیهن ګناه نشته پرې زنانو باندې فی آبائهن په باره د پلارانو کې که د پلاران نه ستر نه کوي نو ګناه پکې نشته ولا ابنائهن او نه د خپلو زامنو نه ولا اخوانهن او نه د خپلو وروڼو نه ولا ابناء اخوانهن او نه د زامنو د وروڼو نه د وریرونو نه ولا ابناء اخواتهن او نه د هغې زامنو د خویندو نه د خورۍ نه چې موږ ورته وایو ابم نه ولا نسائهن او نه د مؤمنانو زنانو نه د مؤمن زنانه ربم زنانه پرده نه کوي اما د یهودنې او بیمې نه او د کافرې ښځې او د مشرکې نه مسلمانه ښځه به پرده کوي مسلمانه ښځه به د کافرې ښځې نه هم پرده کوي ځکه پیغمبر خدا فرمایي چې دا ښځه به لاړ شي نو خپل کافر خاوند ته به د مؤمن ښځې صفتونه شروع کړي داسې ډولۍ وه او داسې ښایسته وه او داسې وه او داسې وه او دا ځای داسې وه او دا ځای داسې وه او دا ځای داسې وه بس داسې پیغمبر خو ته به ورته وایي نه خاوند یې ښځې ته ګوري پردی ته او ښځې خو په لپازۍ کې بیا ډېرې بدې هم دي په دې مسلو کې نو دې وجې نه کافرې ښځې نه به هم پرده کوي ولا ما ملکت ایمانهن او دارنګې د هغه وینځو غلامانو نه چې مالکانی خلاصونه د دوی د هغې نه هم پرده نشته د هغې وجه دا ده چې هغه بار بار دننه کېږي او روزي بار دی اگر چې دا مسله اختلافیه ده چې دا ما دلته صرف وینځې ته مراد دي او مریان نه دي مراد د مریانو نه به ستر کوي دا جمهور رای ده اگر چې بعضې د صحابو د زمانې نه اختلاف را روان دی چې نه به کوي پرده او واتقین الله پس او دې یریږي د الله نه په هره معامله کې د ژوند په کار ده چې د الله تعالی نه ویریږي ان الله کان علی کل شیء شهیدا یقینا دی الله په هر څه باندې ګواه
د آیاتونو ترجمه دا سوره احزاب دی ګوره دی کې ډېر لوی آداب ذکر شوي دي نو لومبنۍ خبره بیان و کمال الرسول فی خلقه یو پر آیاتونو کې راغله چې زمونږ پیغمبر ته الله څومره کامل اخلاق ورکړي په دې خبره کې چې د میلمه نه دا حیا کوي چې ورته ووایي چې اخرج من البیت د کور نه وځه فقد انتهى الطعام د ډوډۍ کار ختم شو تنور نرمه وه دا هم نه وایي میلمه ته دومره لوی اخلاق وله خدای ورکړي او دویم وصف الله نفسه الله د خپل ځان بیان وکړو چې بانه لا یستحیي من الحق الله د حق د بیانولو نه حیا نه کوي ان یقوله ویأمر به عباده وای او حکم کوي بندګانو ته په دې باندې او نمبر او نو دا بیا وحرمت اذیت الرسول او حرام دی وای چې ومشروع دغه چې کوم دی ومشروعیت مخاطبة الأجنبية من وراء حجاب ستر ونحوه د حجاب شاته د اجنبیاتو سره هم ضروري خبرې کولی شي ضروري خبرې زمونږ را شاګردان موږ نه تپوسونه کوي د مسلې تپوس کوي موږ د هغې مسلې جواب ورکوو خو دا خو ضرورت دی که نه ضروري خبرې دي بلکل دی جایز دي بیان ان الانسان لا یخلو من خواتر السوء د دې خبرې پر آیاتونو کې بیان راغی چې انسان چرته نه خالی کیږي د دې نه چې د په زړه کې دی غلطې خبرې نه راځي کله اذا کلم المرأه ونظر الیها کله چې دی پردۍ ښځې څه خبرې کوي ورته ګوري نو د پړه کې به ضرور غلط خیالات راځي ضرور به ضرور به راځي او موږ په دې باندې اوس د مجالسو ډول سازو اسمبلي موږ په دې باندې ډولۍ کوو چې ښځې پکې راسه ناست اوري او کله کله پکې ګولیکار هم موږ راغواړو دا نواز شریف یې دغه دنګه دی پرویز غیر مشرف په دغه وخت کې هم دوی سره ګولیکاره وه داسې ګپ نه ده په میډیا باندې پرتې خبرې دي که ځان مخ ورسه دروغ نه وایي بیان المحارم الذي للمسلمة ان تکشف وجهها امامه بیان دا هغه محارمو چې مسلمانه ښځه هغې ته خپل مخ ښودلی شي پوهېږئ په دې باندې تکشف وجهه امامه د هغې مخې ته خپل مخ کاره کولی شي وتخاطب بدون حجاب او خبرې ورته بغیر د پردې نه کولی شي پلار دی رور دی زوی دی وراره دی خوریی دی دای او الامر بالتقوا په دې آیاتونو کې حکم راغی په تقوا او وعید الله لمن لا یتقي فی محارمه او هغه چاته سخت وعید دی چې هغه ځان نه ساتي په دې محرماتو نه او دا اول معنی پاتې شوی و بیان ما ينبغي للمؤمنين أن يلتزموه من الآداب في الاستئذان والدخول على بيوت لحاجة الطعام ونحوه ودي اول نمبر مسئله پدې کې دا وه چې مؤمنانو لا مناسب دي چې دوی التزام وکړي د هغې آدابو هغه آداب ځان سره لازم کړي په اجازت غوښتلو کې او په دننه کېدلو کې پردو کورونو ته د حاجت د طعام وغیره د پاره هسې به پردو کورونو ته نه نوځئ دا پخوا داسې مسله وه چې زما یاد دي په دې کورونو کې به ورونه هم نه دا بار ور نه بار ورونه خلک به دغسې ته او دا کلیوال به یو بل کتلل دا بلکل د شریعت نه خلاف خبره دا بعضې زنانه وایي یاره دا پلانې مونږ سره وړوکې دوشه مونږ څنګه ستر وکړو الله دې غر کا خو چې وړوکې نو ستر ته نه و
چې اوس زلمی شو اوس پهې ستر کې کړه دا ته څه خبرې کوي او کله سړی وایي دا پلانې او پلانې موږ سره وړه لویه شوې ده بس وړه لویه شوې چې وړه وه ستا کتل ورته جایز و او چې پېغله شوه اوس ورته نه ګورو دا ته ته چا ویلي دا بهانې ده موږ دا ځان د بهانې ګورو جمالدین غوږ کېده دعا وکړئ سورت احزاب نږدې دی انشاءالله 2 سبقونو کې به قابو شي په خیر الله رب العزت دې مونږ او تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب باندې پوهېږي دا قرآن دا ګورئ د پوهې کتاب دی دا قرآن داسې یو سمندر دی که نه چې په دې کې کوم علم پروت دی دا به تاسو ته پته ولګي تاسو مفسرین د اوږد اوږد تفسیرونه ګورئ حیران به شئ تاسو چې خدایه دا تا په دې کتاب کې څونه علم را جمع کړی دی موږ او تاسو خدای په دې پوهېږي او په دې باندې خدای موږ له عمل راکړي او دا دی الله د دې تمامي دنیا او خاص کر پاکستان دپاره قانون وګرځوي دا کوم شیطانی قانون چې اسلامي قانون انګریزانو ختم کا او دا شیطانی قانون او دجالي قانون کې خوده الله د دې دجالي قانون نه موږ خلاص کړي د دې ظلم د نظام نه موږ خلاص کړي د دې ټیکسونو د نظام نه موږ خلاص کړي یا الله دې په حاشیه او عریانۍ شراب نوشۍ او سودخورۍ د نظام نه موږ خلاص کړي یا الله اسلامي نظام قرآني نظام محمدي نظام د صحابو نظام د محدثینو عظام د محدثینو عظام و نظام راولي الله د خیر او د ښېګړې نظام د یو بل په یو بل باندې دردېدلو او یو بل څه د مینې کولو پر نظام راولي الله زموږ په ژوند کې راولي الله دا خوشحالي موږ ته وښیي الله زموږ ټولو نه راضي شي خاتمه زموږ ټولو په ایمان کې صلی الله